بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دا بجي كسبة وطوي ودا كسبة شي كمدن ودا دا ترك بوحكو شي دلتا سلطة الرحمنية دي ولا وطمانو شي دا وطمان بوحكو كي دلتا كم عباديوة دا تركيانو بوحكي دا زبر رو ختمه چونكي دا غن خار دا دا غر دا پاسا پروت دي نو لاندم دي بياخوا نوي دا كپیتل دي دا الجير الجير كپیتل دي نو زا آغا زي تر آغا مشه کم دي كي سلسة عثمانية دا وقت بادي دا نو ما دي دي نبا شورو کو نبا مدى مدى بادم نو چه كاتا بيا فرانسا باد شوي دي دا فرانس والا کلوه تا بيا دا غي بادي شورو نو بيا بانتا بزيگم سيه او دا مخکې وګورئ تاسو دا دلته په بره روان یم او دا د ترک دا وخت آبادي ده دلته کتې شئ هلته کې دا اوبهم دي وګوره هغه وخت پته لګي که نه د نلکې نه یې پته لګي اولی د دې دګوره ډېره د برداشت اوبه دي ساتئ بیر خواگی و بودی دیزی دا گوری دا پا بر روانی ما دا من سلطه عثمانیه آبادی دا دا بلا پوڑای دا گورا سمندر خکاری دا لانی سمندر دی دا غل توازم دا غا بیا دا فرانس آبادی دی سمندر پخوا خوا کی اغا بم گورو انشاءاللہ دا سی کم دینو دا سال تنتی عثمانی دا وقتو دا وادی دی سال ستی دی سال تنتی عثمانی دا وقت وادی دی خیلی نو وث مرشتیا میچ موګه ته یاره مانه خدای خیال و دی ما مخکی بازارې مو غره نه شو میچ مو د خیر وګټلو فاینل ته پاکستان نور شو دا ډیره خوشاله خبره ده ان شاء الله فاینل کې به سر جنگی کوو چې تاسو کرو وته الله به مدد کوي خیږي تاسو وګورئ دا زل په بر روان او دا ټول وګورئ دا وخت و باندې دی ونم دغه 1415 تقریبا ویبا دا زوړ آبادې وګورئ دا خدای چې دلته یې غار ته دا دی په دې پکې پوړی د راحتو لپاره او بیا دلته وګوره دلته هغه نلکې لګېدلې دي اوبه دي خیمه دي دارې اه
الحمد لله هاك هنا دلتا يرى ما يو شي بلوليدو شي دلتا كي خلق يو تنقول نكاي شي كان يرى شي اداو خرا يا اسكا يا زاثر لاشم يا ما تلاقي شي سينجا ينور ملكونو كي كي كان اي جيب كي او داسي تونس كي داسي يو زي بلد دير زياد ني خو بيام لكا وي خو دلتا يرى شي بالكل نشتا نتي كم فقيران دي سوال گردي اغي تنگول نه کوي بد جمعات مخې له ولاړي په بازار کې خو بالکل نه وي چې کنه یاره تا پسې بلته در منډي کې دلته به در منډي کې هغه شی خو بالکل نشته کنه او بالکل هلته به ولاړې جمعات مخې ته چې هېڅ هم مخه کېږي هغه به ورته ورکي کنه او نور تنگول نشته دا ډول یې خبره ده او بل دلته چې کم نه نو موټرې ډېرې زیاتې دي او بسونه دي مترو هم شته یعنې انډر ډاون که نه هغه هم شته دا ورګي ده دلته کښې هم ادار روپۍ ملوي او دلته به روپۍ څومره مولانا صاحب دی ګشۍ مه خو زه ویډیو هر کې جوړه کړم دا به انشاءالله نو دا دلته کښې چې کوم دی نو د فرانس چې کله قبضه کړې وه په 1830 کښې نو دلته دا خلک به دلته پاتې کېده او فرانس به دلته ځان ته نورې اپارټمنټ یې یا کالونۍ غوندې جوړې کړې وهی به هلته پاتې کېده نو دا خلک وایي چې کم د ګورنر لکه د ګورنمنټ خلک وو خو هلته به پاتې کېده که نه نو بیا به دلته خو ولې دا بیا غلامان شي که نه د غلامانو ژوند خو بیا یې خوښه ده چې هغه یې څنګه غواړي او نو هغسې به کېته او دا یا ساتئ او دا هې زمونږه په دغه کښې هم شوي وه په السلام علیکم دا زوس بار روحتم دا دلته روډ دی وګوره دومره مطلب یم دغه موتو صحیح ده دا دې په ځای ټول وګوره دا ښار خون په غر باندې جوړ دی دې پهځای کښې نو سړکونه هم متختي وي او پیدل لارې هم کوم دی نو دی دغه کړي نو صبرشي پیدل لارو به یې پوره جوړې کړې وي دلته موټرې ډېر زیاتې دي او زیاتر د فرانس موټر یعنې رینال ته ګورئ دا ټول دي او زیاتر مطلب چې دا واړه واړه ګاډي او غټ ګاډي تقریبا چې دلته نشته دی صحیح ده ټول زیاتر واړه ګاډي دي وګورئ داسې ځکه خیر کله د ګاډو هغه لارو کوڅو ته لاړ شم هغه ته هلو نو بیا به دلته زوښیم صحیح ده او موټرسایکل هم خال خال دي او داسې نور ترانسپورټ هم خال خال دي نو ځکه دلته کښې ډېر د هغه لکه کم دی مطلب چې کوم ډسټربنس هغه شور شغه سره کېږي سرکشي نشته هغه چینچانې نشته نور څه نشته بس موټرې دي ټیکسیان دي ټیکسیان دلته ډېر ارزان دي چې په هغې به زه وروسته بس کوم یې ولې ارزان دي صحیح ده او نو تر دې وخته پورې الله په امان انشاءالله د بل ویډیو لپاره تلمه